چدی لکه هسپتالو حال باندې ګورا ما واسه دور طاقت وو د ژوندانو واسه دور طاقت وو چې لای ویډیو وچلې دلا او نورنګ هسپتال ان شاء الله بنو هسپتال باندې وروته نورنګ بازار چې موجود یو دلته چې کومه دا د تحریک نوجوانو یو احتجاج کړی دا آدیر پر اکڑے چې حلیفہ گل نواز دی ملک وقار خان سره زیتاس لاو چې دو په موقع باندې بیمار راوړو په موقع باندې ډاکټر نو او دې وجه سره دو یو احتجاج کړی دا او دا احتجاج یو پرامن احتجاج دا او دا په حواله سره موږ دا کسان سره هم معلومات کوو دغه نو بیان اخلو چې دا احتجاج نه سم مقصد دا او غریب عوام دې پر سره فائدہ پچی او دا هسپتالو چې کوم نه جایزه کوي دې پر شي دوسو وای او نو راځو تاسو باندې دا عوام نه هم پاتا واکو ځوانانو ته مشرانو ته خپل سیاسي خلکو ته دا خواست کو چې د لکه هسپتالو حال باندې ګورا ما واسه دور طاقت وو د ځوانانو واسه دور طاقت وو چې لای ویډیو وچلې دلا خلیفہ ګل نواز هسپتال چې یو بیټ پارا درې درې سلندر ولګېدل نو خننانو کتا شروع وته سیاسي پارټي مشرانو کتا شروع وته تاسو واسه چې بچوره طاقتي او تاسو ټول ته دا خواست کو چې دا واسه دا میشن دا تحریک پر نشتو چه چیر تا پتر سرکیڑی موبایل واس خو مرسی لائی اور باسو او دا بے نکاب کو دا چہرے بے نکاب کو نور با خدای خوشائی چه چکیڑی خو خلکو تیشا ہو چه دور ظلم دے غریب و خلکو سرکیڑی دا غریب و خلکو پسر درے درے لکا تن خاگان اقلی او مر سر دا ظلم کیڑی و زدہ ٹول و مشران و خوا غنانو تا خواست کو نن جرگی میٹنگ و قومی جرگی ور نو آقا چی دا کیسا وصلا ایف آئی آر پکٹ سی کمیشنر صاحب سر مخبر وکڑا دی آئی جی صاحب سر مخبر وکڑا وی چی ایف آئی آر بطر تکٹ کئی وی ایف آئی آر حل ندا دو گو اسپتالو سہولیات حل دا زبا ایف آئی آر خپل کو زبا شور خپل مجھے دو گو اسپتالو حال صحیح سی کا نورنگ والدا کا دی لکی سیٹی والدی او کبل جی والدی چی اسپتالو چی سہولیات دا وی چی دا کومہ دو خرچائی حکومت خو ورته لږی دوی خرچای جن مافیا دی خدا دی باندې سی الله مو خوشاله لر الله مو او نورنګ هسپتال ان شاء الله بنو هسپتال باندې مشرانو ایکشن اخیستای دا کموست یو لای کمل نور وته نو انتظار دی کای ان شاء الله ای غورزه تا چې 30 40 دن بعد اینده سایوه باندې چې در سوره پوره دی وقار بای سره چې کوم ظلم سلای دا ایغا خلاف سے ایک شنی اخیستلائی سلائی او نورنگ ڈاکٹران دے دا واروی چی دا ممخیل و زوانان تنظیم چی دا دا با میشہ تاسو پسرو اولاڑی کدرو سے پوری مو ڈیوٹی نکولا خیر دا نمو اکڑ دا خودے تا تیار ہو سو کا موڑا چیر دا شای کس مندک چی موڑا دل تا یو خرور لموڑا یو ورور لموڑا یو بودا سرد دا ظلمو کن نو انشاءاللہ خاک ورز بے ادا خرانی ورازی.